وخت ډیر بدل شو پاسلې دومره رالنډې شوې چې وخت ډیر بدل شو پاسلې دومره رالنډې شوې چې د تیرا غرونه د علم سره خبرې کوي ویلې خوراک تکړم جامه او که پیزار تکړم ویلې خوراک تکړم جامه او که پیزار تکړم یو مسافر د یو درخم سره خبرې کوي تمه خوخ نه استا په سره دم جنت پرې خو دې تمه خوخ نه استا په سره دم جنت پرې خو دې لیونې ناسته د غنم سره خبرې کوي خدایا د بلال د یو وزن د برکته خدایا د بلال د یو وزن د برکته د دې سپینو نمخ کې د غتور جنت ته بوزا هغه که سختا کړی وی مالې سزا راکا زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوزا هغه که سختا کړی وی مالې سزا راکا زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوزا او د دسره د پشان یو دولس دوزخیان کا زما په سره زما پشان سلور جنت ته بوزا د دسره د پشان یو دولس دوزخیان کا زما سره زما پشان سلور جنت ته بوزا خدایا پښتانه ډیر په دنیا کې دردیدلی خدایا پښتانه ډیر په دنیا کې دردیدلی خدایا پښتانه خو کور په کور جنت ته بوزا منیر نکسا اخلی په سجده کې ترې واخلا منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوزا منیر نکسا اخلی په سجده کې ترې واخلا او منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوزا ګوننګارېږي قسمونه ورله مه ورکوه ګوننګارېږي قسمونه ورله مه ورکوه دا سړی غل دی او په غلو کې ایمان بالکل نه وي ګوننګارېږي قسمونه ورله مه ورکوه دا سړی غل دی او په غلو کې ایمان بالکل نه وي په نورو ورځو مې اکثره لمانځه پاتې کی خو د جمعې په ورځ مې خوا کې شیطان بالکل نه وي پیزوانې کوس که ویل په سرو زرو دې اور پورې شي پیزوانې کوس که ویل په سرو زرو دې اور پورې شي چې ستا صادر نشته زما د پیزوان بالکل نه وي دوه شعره به درته دا ووایمه چې دا سر په چا شیندم او دا مازغه چاله ورکوم دا سر په چا شیندم او دا مازغه چاله ورکوم نه زړه د چا نه غواړم او نه زړه چاله ورکوم لږ پټې راله راکه هسې نه چې څوکې وینی که مقله بنجاریه دا رانجه چاله ورکوم او دغه څو شعرونه به درته نور ووایمه چې ټول پښتانه دې مني ټول پښتانه دې مني لو یو واړه دې مني بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې مني ټول پښتانه دې مني لو یو واړه دې مني بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې مني ته یو ملنګ سړی وې لاچی لونګ سړی وې ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دې مني زما باڼه دې مني بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې مني چې مې د امن په لور ګام اغیستی چې مې د امن په لور ګام اغیستی ما په سر څومره لوی الزام اغیستی سلامتیا دې پرې بیخي نه وي خو چې هندو کړی ما سلام اغیستی سلامتیا دې پرې بیخي نه وي خو چې هندو کړی ما سلام اغیستی ما خو په مینه کې ډیګری کړی دی ما خو په حسن کې انعام اغیستی ما خو په مینه کې ډیګری کړی دی ما خو په حسن کې انعام اغیستی لاړو د مصر تخت ته ورسېدو یو بختور داسې غلام اغیستی لاړو د مصر تخت ته ورسېدو یو بختور داسې غلام اغیستی دی کې ساقي ته ګناه بالکل نشته زما غربت زما نه جام اغیستی ویم چې دا به ډېر وو نظم مې نه دی لیکلی امیر صاحب نه نه هغه لا نه دی پوره هغه رانه بیا نیمګړی پاتې کېږي پرېږده چې پوره یې کړم دا خبرې راولې نه راولم بیا صحیح ده دا به پکې راشي ما خچل نه صحیح دی ولی څه خبره خو نه ده خوانه کوي